Ciriga capitano. E mo flor. Puoi tutti te la vostra ma patta. E te lasci la uso un po' per istante. Se cali se suoi la che da pulria satna. Da pulria satna cali se suoi la che. Che mo te canun pa daira shinde e jo broko. Che mo flor se da zio tai shua da. E te tol ta kika zuhore pe la qua mi e darena. Che dai pe la qua mi e darena che mo ko. واغه درس شیخ ته هم دې تحقیقات وکړو څنګه چې په داشت په ملک نه مونږ وستي بابا هغه تا پاره یو پاکستان دا یو افغانستان دا دا بیش انتهایی خطا چې خاجا واټه مطلب ادا نه دو وای مو ته به بیش نه دو چې آی جی پولیس کې پیکې آی جی پولیس اسلام آباد او ڈی جی ایس آئی اسلام آباد سے کیم نوس بھی آگا ایس آئی بولا دادا سے مستخفیشی دادا اس نفیہ حکم پتا خبرہ بندے چھے تحقیقات چھے فاق بھی اور مصدر بھی پتا بندے میرا مخصوص یہ تو سپورٹ ہوڑا چھے بیر سے اعلان دکی خانے بیر سے دارے جائے پاس تاہر داوڑ شہید پیش چھے سنگا اس والا لے اسلام آباد زخے پور تک لے بیا پر دی دومره اوږده لار تیر کړلی او د افغانستان یو یوې صوبې ننګرهار ته یې ورسولی په دې صرف او صرف دا پیغام و دنیا ته ورکولی او پښتنو ته یې ورکولی چې دا پیښه د افغانستان له طرف سوې ده. مقصد یې دا و چې د لر وبر افغان ترمنځ یوه کرکه راپیدا کړي او همداسې ذمهواري چې دا غله خپلې غاړې واړی د افغانستان په غاړه باندې واچوي. موږ د دغې خاورې د پښتونخوا هیڅوک پاتې نه شول. هم ځوانان یې ووژل، علما ووژل شول، افیسرز ووژل شول، ټیچران، ډاکټران، د یو سوچ لرونکي، یو پیسې لرونکي خلک هم پاتې نه شول. د پښتنو لپاره یو دسیسه ده، هغه مخته پښتون، دې مخته پښتون، موږ وروڼه یو. یو ملاتړ یو ورورولي هم ده. دا چې ډریون کرښې موږ بیل کړي دا موږ بیل نه یو. نن نو وخت داسې دی چې ریاست زورور دی. هر هغه که د تحقیق اداره ده، که دا چا د نیولو اداره ده، که د چا ته د انصاف ورکولو اداره ده، دا ټول د دوی په کنټرول کې دی. طاهر داوڑ چا په خودکش نه دی ویست، نه چا په ټارګټ کې نه د کور نه وړی دی. د اسلام آباد نه ریاست ته ووایي په اسلام آباد چې د چا ریټ دی. موږ چې لیدلی دی د ریاست ریټ دی، دلته د ریاست ریټ دی. که چېرته داسې څوک اغوا کېدی شي، دا ټول وزیران، دا ټول جرنلان، دا ټول کرنلان د په اسلام آباد سره سجده خو چا نه کړل اغوا. چې د دوی ورونه هلته ژاړي او چغې وهي چې ما د خپل ورور دا میت ته ورنږدې کا، هغه یا میت ته نه ورنږدې کړ. امبولنس نه ده د ورور کوز کړ. پکار خدا دی چې دې تار یو پښتون سوچو کی کاغه په سرکاری دغه کې ده، کا په پولیس کې ده، کاغه په فوج کې ده، کاغه په ایفس کې ده، کاغه په بلې محکمه کې ده، چې هغه په دې باندې سوچو کی آیا تاسو په خپل محفوظ یې که په دې ملک کې تاسو محفوظ یې؟ خو موږ به نه راوځو، موږ به لا چغې نه وهو، خو که تاسو محفوظ نه یې نو Thank you.
پښتانه ډېر پیری مغز لري. که یو ځل یې داسې فیصله وکړه چې ته دغې عدالت شي زما قاتل ته سزا نه ورکوې نه مې قاتل معلوموې نو زه بیا خپل عدالت جوړوم. دا پښتنو عدالت کولګېدو دی به ډېر جنرالان درته ته ووینه چې پټ پټ ګرځي جواب ښکاره نه شي ګرځېده. او د نن د طاهر داوړ واقعیا د معاف کولو نه ده، نو یو پښتون هم د معاف کولو نه ده. نو مونږ کینو په دې خبره باقي خبره کوو. دا خبره بالکل دا حد نه ووتله، ډېره زیاته شوله. مړ دې پوسه کړم، ولې دې مړ کړم؟ بس د کوم ځای نه د اسلام آباد سکیورټي زون کې خو مرغۍ هم نشي الوتلی. معیار یا پیمانه دلته دا نه ده چې ریاستي ریټ چرته شته چرته نه شته. معیار یا پیمانه د پښتنو آواز ده. هم که په پښتنو د زړه بد شو، دا په دې ریاست شیندن نه یو داسې ګناه دی چې هغه څوک معاف کوي نه. خپل سر عمرانو د بل عمرانو نه پنجابیا پرېږدو، نه د فوج پروا کوو، نه د پولیس پروا کوو. سره اوچوم د ده لپاره.